د لوی څښتن تعالی په نامه سلامونه ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسئ او خپل درسونه په ډېرې مینې سره تکرار او تمرین کوئ. مو په تېره ویډیو کې راغلو او د پنځه ستورو له جملې څخه مو هغه ستوری ولوستل وپېژندل چې په ټولو ستورو کې ځانګړی مقام او ارزښت لري. پوهاند عبدالحی حبیبي دا چې څوک و، څه ډول کارونه یې سرته رسولي و، چېرته زېږېدلی و، د ده کلتوري او فرهنګي ژوند څه ډول و، په دې هکله مو پوره معلومات لاسته راوړو او ومو لیدل چې څه ډول یوه پیاوړې څېره و. موږ باید دغه ډول څېرې د ژوند د الګو په حیث باندې تعیین کړو او خپل ژوند ښایسته او خوندور کړو. پنځویشتم لوست دی، دا چې موږ په هر ټولګي کې د نشه یي موادو په اړه څه نا څه درس لوستی دی. په هر ټولګي کې په بېلابېلو نشه یي موادو باندې په بېلابېلو موضوعاتو د دې موضوع په اړه باندې موږ خبرې کړې دي، لکه د نشه یي موادو پېژندل، د ایپین یا هماغه ایپینو پېژندل، یا هم د نورو داسې عواملو پېژندل چې زموږ صحت ته یا هم زموږ روغتیا ته تاوان لري. په دې هکله مو له هماغه پنځم اووم ټولګي د نیولې تر دولسم ټولګي پورې داسې موضوعات ولوستلو چې زموږ معلومات یې بشپړ کړل. نن غواړو بیا هم راسو او په همدې برخه کې د نشه یي موادو په برخه کې څه ولولو، یو نوی لوست یا نوی موضوع مطرح کړو، تر څو د دې موضوع په اړه هم موږ د زیانونو په اړه یې خبر سو او له دې نه ځان وژغور. لکه څنګه چې تاسې په انځور کې ګورئ، انځور کې څه دی؟ یو کیمیاوي معادله ده، یا هم کیمیاوي شکل دی چې د استاد نورستاني له لوستونو څخه به مو حتما دغه انځورونه ډېر زیات لیدلي وي. دلته څه شی لیکلي دي؟ سیدو H5 او H لیکل سوی دی، یعنی څه؟ یعنی دا فرمول د څه شي فرمول ده؟ دا د شرابو یا هم د الکولو فرمول دی چې نن غواړو موږ او تاسې د شرابو یا الکولو په هکله باندې خبرې وکړو. زموږ او د تاسې عنوان یا هم د لوست موضوع د شرابو زیانونه دي، دا چې شراب څه زیانونه لري، شراب څه ډول لاسته راځي، او د دې شرابو په هکله ډاکټران څه وایي، له دې نه څه ډول موږ باید ساتنه وکړو، یعنی د ځان ساتنه وکړو، او د دې شرابو په څښلو سره چا ته څه ډول زیانونه رسیږي، د کومو مرضونو لامل ګرځي، په دې هکله به پوره معلومات ولولو. لکه څنګه چې موږ او تاسې پوهیږو، دغه شراب څه دي؟ د نشه یي توکو له جملې څخه دي، یعنی په نشه یي توکو کې شراب ډېر زیات زیانونه لري، سره له دې چې نور نشه یي مواد هم زیانونه لري، خو شراب له هغه نه ډېر زیات زیانونه لري. په دې اړه پوهان او ډاکټران هم دا وایي چې شراب د انسان د روغتیا لپاره، د ودې لپاره، د ذهني او فکري ثبات لپاره ډېر زیات تاوان لري، او نه باید له دې نه ګټه واخلي یا هم استفاده وکړي. د ډاکټرانو په نظر شراب یوه زهرجنه ماده ده چې وجود له منځه وړي، او دلته د ډاکټرانو په نظر وایي چې خپله ډاکټران دا وایي چې شراب د اعصابو د تحریک باعث کیږي، د اعصابو د هڅولو باعث ګرځي. دا یوه طبیعي خبره ده چې کله چې انسانان له نشې نه کار واخلي، نو چې شی کیږي، زیات تحریک کیږي او زیات هڅول کیږي. خو دغه ډیره هڅونه او ډیر تحریکېدل د سکتې سبب ګرځي، د دماغ او زړه سکتې سبب ګرځي، چې بیا د انسان تر مرګه پورې دا خبره رسی، یعنی ان تر مرګه پورې دا خبره رسی. هغه میندې چې امیدواره دي، یعنی امیدوارو ښځو لپاره هم دغه د شراب څښل ډېر زیات ضرر لري، یعنی دلته هم ماشوم زیانمن کیږي او هم خپله مور زیانمنه کیږي. د طبي څېړنو له نظره، دلته چې کومې طبي څېړنې سوي دي، د دې له نظره په نړیواله کچه باندې په 322 هغو غیر نورمالو ماشومانو کې، هغو نیمګړو ماشومانو کې 23% یې هغه ماشومان دي چې میندو یې شراب څښل یا هم شراب خوړل. نو دلته تاسې وګورئ چې دغه شراب خوړل د امیدواري حالت کې هم مور ته او هم ماشوم ته ډېر زیات تاوان رسولی سي.
دلته یو ډاکټر دی د میلوین کینزی په نامو باندې سی په واشنگټن کې د شراب څښلو یو نړیواله غونډه دلته ایجاد شوې وه. دلته بیا د خپل نظر څرګند کړی دی او دا چې کینزی څه وایي دا به په کتاب کې ولولو تر څو نظر یې ښه سم په دقت سره وکولی سو واورو او وګورو چې دغه ډاکټر د شرابو په هکله موږ ته څه وایي. میلوین کینزی وایي چې د شرابو په لږه کچه کارول هم کیدای شي چې د زیاتو مغزي زیانونو او ضایعاتو سبب شي. هغه کسان چې شراب څخي او له دې کار څخه خوند اخلي په دې نه پوهیږي چې په حقیقت کې هغوی د خپلو مغزي ضایعاتو سبب کیږي. هغه کسان چې داسې کوي په دې نه پوهیږي چې هغوی د خپلو مغزو حجرې له منځه وړي. په همدې ترتیب سره کینزی دوام ورکوي او وایي چې په دې اړه نورې هم خبرې کوي او وایي چې په لوړه کچه د شرابو استعمال او څښل په وینه او رګونو کې داسې بدلونونه رامنځته کوي چې په پایله کې یې مغزي حجرې د اکسیجن له کمښت سره مخامخ کیږي او لږ وروسته بیخي له منځه ځي. کله چې دغه حجرې له منځه لاړې شي هغه کس له مغزي اختلالونو سره مخامخ کیږي. هغه وخت چې وینې ته شراب ورداخل شي د وینې جریان له خنډ سره مخامخ کیږي. همدغه پیښه کله کله د وینې د پرند کېدو سبب کیږي. او تاسو وکتل چې کینزی څه ډول نظر د شرابو په هکله څرګند کړ. اوس که راسو دې نظرونو ته لږ زره پاملرنه وکړو او دا ووایو چې د ډاکترانو په نظر کومې ناروغۍ یا کوم د کومو کسانو درملنه ډېره سخته ده. د ډاکترانو په نظر د هغو مریضانو یا د هغو ناروغانو درملنه ستونزمن کار دی یا ستونزمنه ده چې لامل یې د مرض یا د ناروغۍ لامل یې څه شی شرابي او دغه شراب څښل ډېرې زیاتې ناوړې پایلې لري. دا چې د دې پایلې څه دي او زموږ د وجود کوم سیستمونه له خطر سره مخامخ وي او موږ په کومو ناوړه ناروغیو باندې اخته کوي دا به اوس ووایو. دغه شراب چې دی د هضمي سیستم په برخه کې ډېرې زیاتې ناوړه ناروغیانې رامنځته کوي. له هغه جملې څخه د سرطاني امراضو د رامنځته کېدو لامل ګرځي، د ینې یا هم د ځیګر د سرطان لامل ګرځي، د معدې یا خېټې پړسوب دلته باعث کېږي یا هم لامل یې ګرځي، د زړه د ټکان یعنی د زړه ټکان زیاتوي، د اعصابو کمزوري رامنځته کوي، د حافظه له منځه وړي یا د حافظې د له منځه وړلو باعث ګرځي، د انسان عمر رالنډوي یعنی کله چې دغه برخې له منځه لاړې نو انسان خو د یو ماشین په څیر دی. کله چې د ماشین پرزې له منځه لاړې نو خامخا به د انسان عمر هم رالنډېږي او دی به زر له منځه ځي که بې اشتهایي رامنځته کوي. نو دلته په دې برخه کې ډاکټر توماس هم نظر لري چې د ده نظر به هم وګورو چې څه نظر لري او د شرابو په هکله موږ ته څه ویل لري. ډاکټر توماس وایي چې شراب د انسان طبیعي عمر کموي. یو داسې کس چې په شرابو روغ دی نه وي د منځني عمر اندازه یې 40 کاله وي، خو د یو روغ دی کس د منځني عمر اندازه 28 یا 30 کاله وي. نو تاسې وګورئ منځني اندازه یې څو کاله ده؟ د عمر د 40 کاله ده. خو که څوک دغه شراب وکاروي او شراب استفاده کړي نو دغه منځنۍ اندازه 10 تر 12 کاله راټیټیږي، 28 یا هم 30 کالو ته راځي. په همدې ترتیب سره کله چې انسان شراب خوري نو د ده بدن کې ځینې بدلونونه رامنځته کیږي. څه شی بدلونونه رامنځته کیږي؟ د ده د بدن ځینې غړي نور خپله دنده په منظم شکل سره دوام نشي ورکولی، یعنی په منظم شکل سره خپلې دندې ته دوام نشي ورکولی. د زړه ټکان او د وینې فشار
رامنځته کوي د بدن اختلال رامنځته کوي کله چې شراب وخوري نو دی نسی کولی سي عقلي او عصبي سیستم یې په منظم شکل سره جریان ولري دی له ګډوډیو سره مخامخ کی او دلته څه خبره چې جالبه ده او خلک چې دغه شراب دی څه لپاره څښي دا دلته دا خبره ده چې دوی مستی یا یوه لیونتوب یا د لیونۍ څپه پرې راځي دا چې دوی مستیږي نو دا د دې باعث ګرځي چې دوی له هغو ستونزو څخه خلاص شي چې دوی ورسره مخامخ دي نو د ستونزو د خلاصون لپاره د مستۍ لپاره دوی له شرابو څخه کار اخلي یا هم ګټه اخلي خو دغه مستی چیرته رسیږي سرحد یې سرحد یې مرګ ته رسیږي سرحد یې چیش ته رسیږي مرګ ته رسیږي په همدې ترتیب سره د شرابو د تل څښلو معنا یا هم د شرابو د تل څښلو لامل یا سبب دا کیږي چې د تریخ اختلال رامنځته سي او د معدې او کولمو ټپونه رامنځته سي یعنې زخمونه رامنځته سي او په ټوله کې زموږ بدن له یو داسې بد دښمن سره مخامخ دی چې آهسته آهسته موږ له دننه خوانه خوري او له منځه وړي زموږ معده سږي ینه دا ټول له منځه وړي نو دا د دې پایله به څه وي د دې پایله مرګ ده چې موږ ته به مرګ را په برخه کوي او عمر به مو رالنډوي موږ به له خپلو موخو او خپلو هیلو څخه ډېر زیات لرې کوي نو په ټوله کې ټولو ته لازمه ده چې د ځان د ساتلو لپاره کار وکړي او خپل ځان له دغه ناوړه څیز څخه څرخه کې وژغوري د همدارنګه کله چې موږ وایو د اسلام دین نه وګورئ څومره ښایسته دین دی دغه دین په اسلام کې ټولو هغو الکولي مشروباتو ټول هغه مخدره مواد ټول هغه نشایي موادو کارونه څښل یې هر څه چې دا ټول منع او حرام بللي دي نو له یوې خوا به که موږ دغه څه وڅښو یا دغه شراب استفاده کړو وڅښو نو له یوې خوا به مو له اسلام نه سرغړونه کړې او له بلې خوا به مو ځان ته دومره زیان رسولی سي د مرګ سبب مو شي نو په ټوله کې لوست په یوه جمله کې راټولوم دا چې که غواړئ چې ځانونه مو ښه سالم او صحتمند واوسي او خپلو هیلو امیدونو ته هغه روڼ سهار ته په ډېرې مینې سره ورسیږئ ښکلی ژوند ولرئ نیکمرغه کورنۍ ولرئ او خوشحاله شخصیت او ذهن ولرئ له دې ناوړه څیزونو څخه ځانونه وژغورئ د تاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو د دې په هکله ماته معلومات ترلاسه کړئ سي څه باعث کیږي چې انسانان ځوانان راسي او دغو مخدره توکو ته شراب چرس چلم ایپین هغه کوچني کوچني پاڼه او نسوار ته مخه راوړي دا لاملونه مو په تېرو ټولګیو کې هم درته تشریح کړي دي کولی سئ له هغې ویډیوګانو څخه هم ګټه واخلئ او له موږ سره خپل نظرونه هم شریک کړي آیا تاسو هم له دې جمله اشخاصو څخه یاستئ چې دغه مواد کاروئ که نه او د تاسو سپارښتنه نورو ته څه ده د یوه سالم انسان په توګه چې نور خلک باید له دې نه ګټه واخلي او که و نه اخلي نو تر بیا چې زه راځم او تاسو ته ښایسته او ښکلی لوست وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم ښه وخت